او دشمنی خو بکوم بدل باخلم بدل باخلم پس مکو جنگیږي په پولو جنگیږي. توجه بشک ما د جامع محمدیه نه غیر چا پیره کورونو ما د اوګې ته پچې اچولې ده ما لاس کې بالټې ګرځولې زاغه وظیفه خور مولایم زه هغه ټکړو والا مولایم ما هغه سړی روټه خوړلی زه هغه مولایم ما سار ناشته کې انډا اور پراټا نہیں کھایا ہے زه ټکړو والا مولایم زه وظیفه ما هغه وخم چاته ازار نه د کړي ک التماتا چا وظیفه ټکړو والا ویلی مونږ ته علماء دیوبند کم تربیت را کړی ما هغه وخت کې چاته ازار خیر مال تم دا واسطو تاسو الله وبخا د مدرسې طالب دروازه کې ولاړم وظیفه راوړې الله مو وبخا وظیفه راوړې کاغه ټیم ما ته چا کنسل کړی ما خو پرون د خپل سر قاتلم د الله د رضا لپاره معاف کړ ما ته اکابر علماء دیوبند سبق دا را کړی مونږ دیوبندیان انتقام نه پیژنو مونږ دیوبندیان بدل نه پیژنو مسلمان کې به انتقام ماده نه مسلمان به درگذر کوي خاتم الانبیاء فتح مکه په موقع باندې درگذر وکړ امارات اسلامي تحریک طالبان درگذر وکړ د مسلمان شی به درگذري معاف کولی رب قران کې فرمای وصلح خیر پروغه کې خیر دی ټول وای پروغه کې چروغه کې خیر دی دشمنی ختمول پکار دی کنه منځونه وکوا تسبیح ماړو حجونه مکوي او دشمنی خو بکوم بدل باخلم بدل باخلم پسمکو جنگيږي په پولو جنگيږي. توجه او دا پسمکو په پټو شي جنگيږي او مرشي دا درانه پښتانه په وجره کې ناشتي وي او دې کتا ډیر غیرتیو خپلار نکاډو کې غټل ځان په قربان ک پسمکو چې جنگيږي غیرتی دی اسلام باندې جنگي دهشت کرتے ان شاء الله ور بشي خبر بشي او الته کې سم برابر بشي پته به دی ولګي صبر وکا چې غړي وړي وای عالم پسې مولا پسې وایا توجه ما غوخم چاته هزار نه کړی ما دروازې ډبولي ما ویل چې تاسو خدای وبخا وظیفه راوړې زه په مدرسه کې قران زده کوم مالا وظیفه راکې زه حدیث زده کوم مالا وظیفه راکې زه دین زده کوم مالا وظیفه راکې زه حیا زده کوم مالا وظیفه راکې زه شریعت زده کوم وظیفه راکې طریقت زده کوم وظیفه راکې چا ټوکړه راکړه چا سړه راکړه چا د ډیرو ورځو زړه راکړه چارل د خپل دروازې مخې ته دی راکړه زه وظیفه ټوکړو وایم لایم زه چې بجلیګر منصب خبره چې تا ورته چڼې مړې وې زه وظیفه والایم خو او خیم درته آغا وظیفه ټوکړو والا مولا عمر مریدانو در امریکا په لړزان کړی دا نن چې کوبر یریږي دا هغه سپر پاور نه درله بالکل ګول سپر پاور جوړ کړ سپر دیو جن مساجد د مسلمان په امداد په چانده چلیږي دا مدرسې دي زما استعمال جان ولګي